ما په زندګۍ کنځلنه را کړل سم ګم شپلګم خدای نن زمان یزبی نه مور یاد کړی دا او داګه زما دماغ خراب شي ما ته کنځلو کا ما سپکا کا ما ته هر څه وایا زمانم زما دا درم کال دې کنه دوه کال مې وشو چې ما خپل یزبی نه مور نه درې درې ما یزبی نه مور کې ټول ډبل ټپ ته سکلې شي ما ته خور کنځلې شوی دنن کنه زما دماغ سره پدې خراب زر یزبی نه مور اواز پسړندې مسیرا ما خبرې زپو یکم چې سم مسله ده ز روړ ته جمال زه سوې ما ته زمانی ازبینه مور کنځلې کی کنه سوشل میډیا دا ټول له خور مور کو سوغه ما زما مور یادیږي یا خا دا خبر یاد ته جماله سبا مور شي یادیږي کنه دلته زنه است زما مور نه ناستا زما مور شي یادیږي د ټول مور په سر کې یادیږي لاوم مې سٹارټ کوم پنیشمنت کا والا کې مې سٹارټ کوم نه پنیشمنت کا مې سٹارټ کا مې سٹارټ کا مې چې دا اصول دي پنیشمنت دا اصول ته مې سٹارټ اے خا گیم سٹارټ نه تخته ما پنیشمنت کا وای پنیشمنت لس سرکنده والا وا شاور والا ټول مختور کا نما ته تورې دوه اساس نشته را بدل مو شاور والا پسر دوه انډي ماته کا انډي پاسه قسم دوه را سمشته وا دا پنیشمنت ولته جوړه چې انډر سنشته سو आवाज استا پشن ما ځان نه کټکړې اوس ما ځان تستا پشن ته کوس لګولې ګډیا بیک ریسپیکټ مکوا اوکے رے سمیرا اوکے نا بیگ ریسپیکٹ والا ٹولو مل گرو تا ٹول دوستانو تا چکم گورا سام امیر غٹ زیاتی درا سره کونن قسم دی بس د سار نه والا د وس پور و تا گنٹی مو شو چلای و ناس متش پنشمنٹ کوم تملا ڈوکی م مات شو تملا تیر م مات شو پملا م درن لالی سمیرا اور پکار جے تو خس مات یو پیشو ولی تبہی درا لو کلور اخر کی ترا لی تامرا من پنشمنٹ کو پری د مل سمیر والله زما مور ساس مور ساس مور زما مور سید وری چ مور مور وی او چې ریسپیکټ د مور نکی کی کرا خاص سما د قربان د شملاړه ما جمال استا مرزي د قربان ک کینې را تو کزیرا نه استا مرزي دا ډیر منن راتلو د پاره قربان ډیر منن میری ما لیکن گالی مت دے وہ تمہارا ساتھ مزہ نہیں اوکے گل ٹیبل ٹیپ سمیر ویلکم بیک ریسپیکٹ والله جمالا زما امید میرے زما خبر مان ته پوښی کې انځ کنځل نه کوم خو ما چې مور یادې کې نو بس بیا زما د مخ کار پرې دی باقي ټول نه بیگ ریسپیکټ جمال ته ما ته نه زما بندي څنګه لګی لکه دی وشه مې انتي دا څه لګی سره وای چې ببو کدی کوم خدای تبا او برباد کړم یوټ شه دا زه خدای ته ناس یم دا چې دا سه مې اندی نه رسړي د خپل غن نیولې کنه لا پاسې پی دغه سه مې اندی کړی یو لري او تا په کوناټو باندې را مې اندی دې سه کوي گای ترپل لا لټم چې باندې زما یو دوست هم نه خپه قربان ټول نه به کېږي نه قسم دې ته دی چې څړې در نه خپه شو ویډیو کار وته خپې وته چې ته کوم ټیو دې بده خوشحالي دي زړه به ته دوا کوي یو تن لز ګل قربان علی عباس موست ویلکم قسم دې مهندې نه دې قربان یو تن لز ګل یو تن لز ګل تاسو ټول نه لایز گائز ڈبل کلاس کی مافیا ویلکم یو کس لس گلانو لے کنا یار پخپور تا پریوزم گائز ڈبل کلاس کے گائز ڈبل کلاس کے ڈبل نے تری پلے گائز یو دس والا گل لے دوستانو یار یو لس والا گفٹ لکه یو تن لس گلانو لے اخری گیم دی بزوب مڑا ولا قسم نے چخو ہم نہیں بزوب را شی بن کو جاوید جار دے شم یار یار اوکے رئیس بابا رئیس ویلکم ہیلو ویلکم گائز ٹرپل کے گائز ٹرپل کے گو ٹول ٹرپل کے پلے گائز گائز ٹرپل کے اے زاخت تے پنشمنٹ نہ کرے یار زاخت تے پنشمنٹ کوا گائز ٹرپل کے یار ولی دے تم گائز ٹرپل نے پہلا نے پنشمنٹ رسو کے گائز ٹرپل کے ور کے سکور یار ٹرپل کے ہزار سکور دے یار اور خونی ہوئے کوئی ڈبل ٹیپ میں تے نہ اڑی رونالڈو ویلکم برو کب کیڑا زور کو یار
پګم کېړ زور کو یار رونالډو رالی رونالډو رالی لرا کې لګ جوش جذبه جنون را کې را پیدا شو دی رونالډو سره دا رونالډو چې رالی کې سم دی بس اولی دې ویلکم نو کومه نه ما سپورټ نشته رې قربان رونالډو له زمام نشته رې کې نه سپورټ نشته زه خدا زمام نشته رې سپورټ دا رونالډو رالی کې سم دی بلاست کې عمر یو سپورټ خو ماته شي پرشمنټونو کول تا زما سکور لیدلې دا رونالډو رالی یو باندې ګرې وشتو لاب یو برو رونالډو یار ټول ډبل ټیپ لایف شو رونالډو رونالډو پلی برادر یار ټول اور زمندن پرشمنټو نکړې ته بایم شوې دا ټول ډبل ټیپ تیس کې لایف شیر کیږي درو مو ازاخه د کړې د کړې قسم دې تاسو په نشم په دې مکړې دي بس والله جب نه بار دي زه کوم تاسو کو آنلاین مې راغلې زه خو په سره نه ما پچا باندې سره پنشمنت کړې نه ده نو ما خو نه پچا کړې نه جما باندې چا کړې زه خو سره لږ زه وو ګنټو نه ناسې ما پچا پنشمنت نه کړې په ما خلک پنشمنت دي وو ګنټو ظالم بچي سره کول تا دا په ګنټنې مې کې پلی وشو په شوورې ته خو واتس اپ ګفتر راو غوړې زموږ سوک ته چې موږ لراشي موږ بنار تم زور ولا گو پنا انت ملوین انا رونالډو د لمود چینج کو کسنګ وېما والله بالکل حقیقت خبر ده قسم دي سلیم خان یو سبزی ویلکم برو رونالډو اور دا سر نری چې کله عثمان زما برو تر راشي یا رونالډو راشي زما مود چینج چی عمران خان موست ویلکم السلام علیکم یا عمران السلام علیکم قربان یار چرته دې راځي عثمان کونی ما کیم پری دی برادر شو می یور ایز اس اس اے اف ویلکم دار تا دا یا حبیبی انت تسوی زوجا زوج نا حبیبی انا ما فی زوج جاست ټول ډبل ټیپ لایف شه دې تر زوج څه ضرورت دې ته خو تیار تیار موګی ملاوی نیمه جاست ټول ډس فیکس زاهدا نو کوم دغه بکواس کې یار چې سپیډ چیلنج راشي عثمان غیب شي عثمان چرته زی یار وکاره ویلکم برو وعلیکم السلام کسان سره ګران رونالډو یو ګل پکې ولا رونالډو رونالډو یو ګل پکې ولا یو دو کسان دو ګلان نور دو کسان بدل بدل رونالډو ګل پکې ولا کناسی برو یو بل کس لاب یو رونالډو یار لاب یو برو یو بل تن گایز بدل کس یو تن یو ګل نه بدل کس یار یو تن یو ګول اوس سوګو بد یو ګول کې اوس ځان پانسی کو وکاره مننه یار خد دی وګ یا انا انا فی انا فی رقم ته بیا نه ګماس کې نه زما دماغ خراب دی ګای ګایز ډبل خلاص کای کنه یار ډبل خو خلاص کې څلور قسم څلور ګلان دی یار جانګیر صبر وکړه ډبل کې ودان نه پلی کوي رونالډو ډبل کې دنه بیگ پلی برو زه ستل شم په میټر باندې ما زړه زور نه شو چاغو ګایز خپل کوي پلی کې غنه ډو پلی نه کوي ما زړه ستل شو سړی ستل شو ته اوس وته لګي زو سره دوه غنټو نه دي زم رونالډو ډبل کې پلی ډبل کې پوش کې سکور ډبل کې پلی ډبل کې ډبل کې لیډ ورک ډبل کې ټول په شریک یار وعلیکم السلام ګایز ټوګیدر پلی ډبل کې ټوګیدر ټوګیدر ټول په شریک ټوګیدر لے فور ڈبل گائز ٹوگیدر ٹوگیدر رونالڈو ہٹ گزارو کر رونالڈو یو گزارو کا یار آو کنا سا کی یہ بڑا تو شیخ ملا صافی مانا نا یار رونالڈو رونالڈو پلے ڈبل کے رونالڈو ڈبل مس نشی برادر رونالڈو فلے فور ڈبل یار ڈبل کیو گزارو کے مضبوط گزار یار رونالڈو ڈبل کیو ہٹ گزارو کا ڈبل درد مسکی کی رونالڈو پلے ڈبل شٹ یار ایوری ون کا ڈبل ٹیپ تیس کے لائف شیئر کیا رونالڈو پتہ نہیں گلاڑو کو سوچ ٹول ڈبل ٹیپ تیس کی نہیں پما پنشمنٹ کرے تو پوچھو رما بے پنشمنٹ کرو اس طرح کرے میں پنشمنٹ کرو کونی
وختي دې راوندونه کو سبق راي استغفر الله څنګه دروغ وای زاخه دا ول یار ولا زه خو نه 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 دې کې هغه بل ماکس ملاوي کې هغه دې کې خپل ته بیا وکړي او خیال ولو ا پاکستان کې تل نشته هغه ماکس ته لدل نه کوم پوه شو چې سړی دې بیا خپل کې درکې چې احسان پښه یار ځاهنه د مزل زور نشته بابا زه بای وای نه پنیشمنت دې زمون په سر دی والله بخیر